دارنګې چې کله دې اودس وکړو په ښې طریقې سره، اودس دې وکړو په ښه شان سره، نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي کوم انسان چې اودس وکړي او د اوداسه نه وروسته دا دعا ووایي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اسانه دعا ده که نه؟ کم انسان چې په ښې طریقې سره اودس وکړو او د اوداسه نه وروسته دا دعا وویله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي فتحت له ابواب الجنة الثمانیه، الله تبارک وتعالی د ده دپاره د اتو واړو جنتونو دروازې کولاو کړي، دا اتو جنتونو دروازې دته کولاو شي او وویلی شي دته چې کومه دروازه باندې داخلیږي په هغې باندې داخل شه، چې کومه دروازه ستا خوښه ده په هغې باندې داخل شه. نو چې کله دې اودس وکړو نو د اوداسه نه وروسته دا دعا ضرور ووایه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. چې دا دې ووایي اسمان نه اعلان کېږي ستا دپاره د جنت اته دروازې کولاو شي. بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی کم انسان چې اودس وکړو او د اوداسه نه وروسته دا دعا وویله سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک. د اوداسه نه وروسته دا دعا وویله سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک. چې دا دعا وویله نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي د دا کم الفاظ چې وویل دا ولیکئ، دا کم الفاظ چې د وویلو دا ولیکئ او دا زما د عرش ته لاندې محفوظ وساتئ، زما د عرش ته لاندې دا الفاظ کېدوئ چې کله ورځ د قیامت شي د دې بدلې به ورله بیا زه ورکوم چې زما د شان سره څومره ښایي، هغه بیا زما مرضي ده، زما خوښه ده چې دته د دې زه څومره بدله ورکوم، خو دا الفاظ چې دا وایي دا ورله د عرش ته لاندې محفوظ کېدی، محفوظ کېدی. نو به هر حال اودس دا په ښې طریقې سره پکار دی. مونږ اودسونه کوو خو دلته لګیا یو اودس کوو دلته دوه تنه د یو بل سره خبرې کوو، نو دلته کې اوبه هم ضایع کېږي، اوبه هسې بهیږي او دلته کې د اوداسه چې کوم ثوابونه دي د هغې نه محرومه شو، د هغې نه محرومه شو. یو خو اودس زموږ په سمې طریقې سره نه دی. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي چا چې اودس وکړو په ښه شان سره اودس وکړو، په ښه شان سره اودس وکړو او د کور نه را روان شو دی جومات ته چې په لاره باندې دی کم یو قدم دی په هر قدم باندې الله تبارک وتعالی د ده یوه درجه اوچتوي، یو خطای معاف کوي په هر قدم باندې. او په کومو ځایونو چې د ده قدم ولګېدو د قیامت په ورځ به دغه ځایونه د دې انسان دپاره ګواهي کوي، ګواهي به کوي. نو چې کور اودس کوو کوشش کوه چې کور اودس وکړې نو مانځله مسجد ته راځه. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی ان یاتی علی الناس زمانون، په خلکو باندې به یو داسې زمانه راشي لا یبقى من الاسلام الا اسمه. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د اسلام به پاتې نشي مګر صرف نوم د اسلام به پاتې شي. یو سړی به صرف چې تپوس ترې وکړي هلکه ته کوم مذهب باندې، هغه به وایي زه مسلمان یم. یا چې شهن اعتقاد جوړوي د خپل تذکره جوړوي نو په هغې کې به په مذهب په خانه کې څه لیکي اسلام، یا به صرف نوم د مسلمان ږدي، نوم به د مسلمانانو وي. لا یبقى من الاسلام الا اسمه.
د اسلام نه به باقي پاتې نشي مګر صرف نوم د اسلام به باقي پاتې شي. وای به ځان ته مسلمان خو په 5 وخته کې به دی یو ټیم مونځ هم نه کوي. ورځ به تیره شي، شپه به تیره شي، تپوس ترې وکړي هلکه ته مسلمان یې او زه مسلمان یم، په دې شپه ورځ کې تا یو مونځ کړی دی؟ نه، مونځ خو مې نه دی کړی. لا یبقا من الاسلام الا اسمو. وی به ځان ته مسلمان او د اسلام چې کومه اهمه فریضه د مونځ هغه به نه ادا کوي، او که مونځ کوي نو هغه به یې مونځ د مونځ په شانتې نه وي. مونځ به یې د مونځ په شانتې نه وي، ځکه چې یا به ورله رکعتونه نه ورځي، یا به ورته د فرض او د سنتو فتح نه وي چې د ماسپښین په مونځ کې څو رکعته سنت دي او څو رکعته فرض دي، یا به د رکعتونو د تشو او د ډکو په حساب نه پوهېږي چې کم رکعتونه پکې ډک دي او کم پکې تش دي، یا به ورله مونځ نه ورځي، د مونځ الفاظ به یې غلط وي او ترجمه خو الا ماشاءالله ډېر کم کسان به داسې چې د مونځ په ترجمه او په معنی باندې پوهېږي. نو یا خو مونځ نه کوي او که مونځ کوي نو هغه مونځ یې د مونځ په شان به نه وي. نو لا یبقا من الاسلام الا اسمو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی په آخر زمانه کې به د اسلام صرف نوم پاتې شي. نوم وی به ځان ته مسلمان شکل و صورت په د کافر په شانتې وي، که د کافرو په ملک کې پاتې کېږي نو تا ته به پته نه لګي چې دا هندو دی او که دا مسلمان دی، دا عیسائی دی که دا مسلمان دی، دا یهودی دی که دا مسلمان دی، ځکه شکل و صورت د کافر او د یو شان به وي، هېڅ فرق به پکې نه وي. وی به ځان ته مسلمان او سود به کوي، په حلال او په حرامو باندې به نه وي، د ده مقصد به صرف پیسه جمع کول وي. حالانکه حدیث مبارک کې راځي وایي د سود 80 درجې دي، د ټولو نه کمه درجه او کوزه درجه دا ده چې یو انسان په خانه کعبه کې نعوذ بالله د خپلې مور سره مخ تور کړي، په خانه کعبه کې د خپلې مور سره مخ تور کړي، کومه درجه د سود دا ده. نو وی به ځان ته مسلمان او سود به کوي، وی به ځان ته مسلمان او پردی عزت به خرابوي، پردی مور ته، پردی خور ته، پردی لور ته به په غلط نظر باندې ګوري. کوشش به دی کوي چې په کلي او په محله کې د دې مسلمان زه عزت خراب کما. حالانکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي د سود 80 درجې دي، 80 او د ټولو نه کمه درجه دا ده چې انسان په خانه کعبه کې د خپلې مور سره مخ سکي تور کی. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي د ټولو نه بدترین سود، د ټولو نه ناکاره سود، د ټولو نه لوی سود هغه دا دی چې ته د یو مسلمان عزت خراب کړي، ته د یو مسلمان عزت خراب کړي، ته د یو مسلمان غیبت کوي، ته د یو مسلمان په عزت باندې ډاکا اچوي، داغه دوره څه شوي یا نه شوي ته معمولی خبره کو داغه وي 10 خبرې پسې ځان له ملګري کې او په علاقه کې داغه غیبونه لټوي، خلکو ته بیانوي پلان کې داسې، پلان کې داسې، پلان کې داسې. نو وایي ځان ته مسلمان مونځ نه کوي، وایي ځان ته مسلمان سود کوي، وایي ځان ته مسلمان پردی عزت خرابوي، وایي ځان ته مسلمان د دوو مسلمانانو په مابین کې لمسې کوي چې د دوی دواړه جګړه شي، یو راولګي او بل ووجني، لمسې به کوي.
چې سهار پاسې د کوشش دا وي چې دوه مسلمانان په جنگ باندې کړي. لمسې کوي چغلي کوي. وی بزان ته مسلمان فردی حق باندې دی اله نه کوي چې وسې برکېږي فردی حق باندې قبضه اچي. فردی حق باندې قبضه اچي. حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای چا چې پردی حق یو لویش قبضه کو زمکه یو لویش قبضه کړه پردی کور یو لویش قبضه کو تر قیامت په ورځ باندې تر ومه زمکه پورې به د غاړې بنگړې وي تا به ته په دې غاړه کې ور واچولې شي.